Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نننې کوم ټاپک چې موږ کوو او دلته کې د لایټ یو مسله ده بجلی مسله ده ترې ورسره نشته نو دا بورډ به تاسو خپل ښکاري خو زه کوشش کوم چې کوم ټاپک تاسو کوم تاسو باندې پوه شئ نننې ټاپک زموږ د کلاس 11 د بایولوژي نه دی او دا ټاپک دی د سټرکچر اف HIV چې دا یو وایرس دی یو بلا ده داسې یو بلا ده چې موږ یې لرو او انسان جسم د ښکارا دا دنه شي د انسان جسم چې د ختمي تر دې پورې چې مړ کوي نو ځکه لپاره داسې یو وایرس پیدا کړل چې هغه موږ نو دا غیر لپاره موږ الکترون مایکروسکوپ چې دی هغه موږ یوز کوو او دا غیر وجه موږ ګروپ هریانې دوه خبره ده چې نو دا د شي اوسې دا د ټوپک د ګولې د ټینګ د ګولې د جاز کوم میزایل چې دی د هغه مقابله کې دا غیر چې دی هم زیات خطرناک نو HIV وایرس چې دی د دې سټرکچر چې کله موږ سټډي کوو او دا موږ الکترون مایکروسکوپ باندې موږ سیکو نو دا موږ داسې ښکاري اوس دا سټرکچر څنګه دی خبرې ما پوینټر ما تاسو ته لیکل دي کوی HIV stand for human immunodeficiency virus موږ ټاپک کوو د سټرکچر اف HIV بس HIV the H मतलब the human I stands for immunodeficiency while the V मतलब virus نو human immunodeficiency virus د انسان چې کوم طاقت ته د جسم چې کوم طاقت ته کا وایټ بلډ سیل دي کله د مسلز دي نور د شګونو چې هغه د انسان چې طاقت ول ورکي هغه کموي دا وایرس د انسان د طاقت چې کم کی او د بیماریانو یو جړل چې دا د بیماریانو یو ګروپ چې د انسان په جسم کې پیدا کی نو دا کار څوک دا HIV وایرس بلکې دا خبره چې رپلی سپیریکل پارټیکلز کله چې دا هم مایکروسکوپ باندې سیکو نو د دې شکل چې دی عموما چې دا زموږ سره داسې غوړ او د دې نه علاوه شون نیومرس سپایکس دې خبرې مطلب دا دی چې کله موږ الکترون مایکروسکوپ باندې سیکو نو تاسو وګورئ دلته کې ما دا بارډر د دې جوړ کړل دا بارډر چې دی دا کومي غني شانته سټرکچر چې دی راوته دی د سپایکس او دا سپایکس چې د مومنت لپاره او دا سپایکس چې په سیل کې چې دا کله ننوځي دا د ډي ان اے دا د ار ان اے د ټچ کولو لپاره یا د سره انټریکشن پیدا کولو لپاره دا سپایکس چې دا یوز کیږي د موږ HIV چې کوم وایرس دی دا هغه چې د سپایکس چې دا موجود دي بل دا چې کې بي سي تھرو الکترون مایکروسکوپ عام کمپاوند مایکروسکوپ زموږ په سکولونو کې دی لایټ مایکروسکوپ ته دا د کارونه چې دا ونی چې دا وګوري دا چې دا ډیر زیات وړي او موږ ته بل هوا نو د دې د سیکول لپاره ضروري ده چې الکترون مایکروسکوپ چې دا یوز شي او دا په موږ چې الکترون مایکروسکوپ کمیونیکیشن پاور ریزولوشن پاور چې نه غړي زیات ده surround by lipoproteins was پدې کې زموږ سره lipoproteins دي lipoproteins سره د دې چې دا کوم سټرکچر دی د دې چې دا کوم ممبرین دی د دې دا کوم سټرکچر دی چې هغه چې کوم ممبرین موجود دی نو دا زموږ سره د پروتین جوړي او هغه پروتین موږ وایو لیپوپروتین او یا چې زموږ سره وایرل انولپ چې دی نه راځي لکه څنګه زموږ سره منلا نو دا څنګه د دې چې هغه پټ موجود دی یو ممبرین دی هغه د لیپوپروتین چې دی زموږ سره جوړي لیپوپروتین مطلب څه دی په دې لیپوپروتین کې یو زموږ سره لیپیډز دی او بل پروتین دی نو د لیپیډز او د پروتین د کمبینیشن نه د دې د ممبرین چې دا جوړ مطلب دا دی سرمنې نه جوړ 72 little spikes arise was the HIV virus structure موږ ګورو نو بهر HIV virus کوم structure دی په دې کې دا کې میغني شانته structure چې موږ د spikes وایو نو دا ټوټل 72 چې 72 spikes په موجود دي نو دې ته موږ وایو دا HIV virus دی نور دا چې HIV virus په چارت دی کېږي Spikes are made from glycoprotein 121 and glycoprotein 141. What's that spikes چې دي دا د دوه قسم پروتین نه جوړي خو دا پروتین موږ glycoprotein وایي دا کله واسه دي دا زموږ سپایک دی د دې اثر چې دا زموږ سره جوړل دی glycoprotein 120 د glyco مطلب دا د کاربوهایډریټ په استعمالو او فیش د پروتین په استعمالو نو glycoprotein 120 لګي د دې سپایکس دا هډ جوړي او glycoprotein 141 لګي د دې سپایکس دا کمپلیټ چې کوم چې دي
کوم چې دې ممبرین سره اٹیچ شوی دی نو دغه ټرین چې دی دا زموږ سره ګلایکوپروټین 141 چې دی جوړوي د سپایکس هټ د ګلایکوپروټین 120 نه جوړي نو د دې چې کوم لاندنی حصه موږ ټیل وایو دا د ګلایکوپروټین 141 نه چې دی دا جوړوي Earlier we know this is made from P17 اوس په کوم ممبرین چې زموږ سره کوم سپایکس دي نو د دې لاندې یو بل ممبرین د چین د شکل په تاسو وینئ دا زموږ سره د P17 چې دی هغه موږ دې ته وایو نو دا P17 چې دی نو دا هم زموږ سره چې دی موږ د پروټین جوړېږي د دې ته موږ چې دی P17 چې دی دا ورته موږ وایو نه ساتي کوم سپایک چې دی د دې نه لاندې چې کوم ممبرین موجود دي نه هغه ته موږ P17 وایو خو بل سره P24 پامز د کور اوس چې کله موږ د دې دننه حصې ته راشو یا موږ وایو چې دا د دې هډ ته د دې مزغو ته چې کله موږ ننوځو او د وایرس مزغه نه خو د دې چې کوم سنټر پورشن هغې ته موږ وګورو نو په دې کې داسې سبوپټای او سټرکچر چې دی موجود دي د چین په شکل دا زموږ سره جوړي د P24 نه دا بالکل د دې سنټر دی او دا هغه ځای دی چې په کوم ځای کې زموږ سره RNA چې دی هغه موجود دي وایرس HIV وایرس چې دی په دې کې زموږ سره RNA او دا زموږ سره د کور کې تنه دا ممبرین چې د P24 نه چې دی جوړ ها inside the core there are three enzymes کوم د دې کور ته وګورو دا زموږ سره کور دی CORE کور د سنټر پورشن د درې قسم انزایم هغه درې قسم انزایم یو زموږ سره دی ریورس ترانسکریپټیز بل زموږ سره دی انټیګریز ان پروټیز هغه څه یو زموږ سره دی یو زموږ سره پروټیز انزایم دی بل په دې کې انټیګریز دی نو دا پروټیز انټیګریز ریورس ترانسکریپټیز دا چل کوي چې کله دا خپل کاپیز جوړوي په بل لیوینګ سیل کې نو دا د دې په ریپلیکیشن کې د دې چې کوم کاپیز دي دا په جوړولو کې دا درې انزایم چې دی دا مدد ورکوي ټو آیډنټیکل سټرینز اف RNA په دې کې د RNA دوه سټرین چې دی هغه موجود دي یو سټرین زموږ سره دا دی او یو زموږ سره دی دا دی بل their class is called retroviruses وایرس یو کلاس دی یو ګروپ دی هغه د موږ retroviruses ورته وایو نو دا HIV وایرس چې دی نو دا د هغه retrovirus چې دی د دغه کلاس سره تعلق ساتي د HIV مبارک یو تجربه شارټ کړم چې HIV مطلب د هیومن ایمیونوډیفیشنسي وایرس د دې سټرکچر چې دی زموږ سره غونډ دي او د دې ورډ سټرکچر چې چاپیر د غلو په شکل چې دی موجود دی هغه چې د سپایکس وایو دا سپایکس چې دی دا ټوټل زموږ سره چې دی دا 72 وي د دې سپایکس سره پس سره چې دی د ګلایکوپروټین 121 نه جوړي او د دې کوم لاندې چې دا د ګلایکوپروټین 141 نه جوړي د دې لاندې بل سټرکچر چې دی هغه موجود دی هغه د لیپوپروټین نه جوړي ایته موږ چې دی د P17 د هغه چې موږ وایرل انوالک چې موږ د وایو د لیپوپروټین چې دی زموږ سره جوړي بل دا خبره ده چې د دې ګلایکوپروټین 121 یا موږ دا وایو چې د سپایکس نه لاندې چې کوم سټرکچر موجود دی نه هغه د P17 جوړي پروټین 17 موږ دا وایو دا نه جوړي بل په دې کې ریکټنګل شکل موجود دی چې هغه ته موږ سنټرل کور وایو په هغه سنټرل کور کې د دې HIV وایرس درې قسم انزایم موجود دي ریورس ترانسکریپټیز پروټیاز انټیګریز دا درې وړ انزایم چې د ریپلیکیشن کې مدد ورکوي کله چې د HIV وایرس لیوینګ سیل ته چې ننوځي بل د دې وایرس دوه RNA سټرین هغه د سنټرل کور کې چې دا موجود دي بل څه خبره ده دا خبره ده چې زموږ سره وایرس یو ګروپ دی چې هغه ته ریورس ترانسکریپټیز وایي او د دې کلاس سره د دې ګروپ سره د HIV وایرس دا تعلق ساتي او مګر زه امید باندې تاسو کوشش کوئ خو بجلی نه وه دا ګروپ ما خیال تاسو ځینې نه کړي کوشش به کوم چې بیا تاسو ته چې د لایټ سیستم وشي لیکچر چې تاسو ته کوم په دې کوشش نو موږ سره ضرور شي چې مینا وشو بل لیکچر سره ته